تا حدیثو کی د پاک نبی سلطان رو را فضیلت لري دا میاشت د رمضان رو را چې مسلم وی هغه لار د اسلام خواخوي مزروجي د حج زکات به احترام خواخوي تا حدیثو کی د پاک نبی سلطان رو را فضیلت لري دا میاشت د رمضان رو را چې مسلم وی هغه لار د اسلام خواخوي مزروجي د حج زکات به احترام خواخوي شتا حدیثو کے فرمائی قدر دائم دائسی مسلمان دا پار دغا دا رحمت میعش دائم پر رمضان کے دروازے دار اسمان داسی کلاوی گی مسلمان لد عزت میعش دائم بن پجیل کی وی سرکشا انسانان داسی یوش پی لزر میاشتو داو چت میاش دا د خیر میاش کی تلاوت کړه د قرآن رو را فضیلت لري دا میاش د رمضان رو را کوم بند بوزل خپل خراب انجام خواخوي مزروجي د زکات به اعتراف خواخویان دا حضور علیہ السلام نا روایت دے دا نفلی مزبان دے دا فرضوی سوائب رو رام فرض مزوی پاو یاو حقیقت دے دا برکت رزق کی واچوی وہاب رو رام میاش دا صبر دا پا صبر کی جنت دے دا پار زائے کوال بدو اجتناب رو رائے کڑا حاصل پا دغا میاش کی جنت رو رائے فضیلت لری دا میاش دا رمضان رو رائے پریزگار بزان للاری دا انعام خواخوی مزروجی دا حج زکات با اعتراف خواخویان نو دے سلمانی فارسی کڑے روایت او در رمضان د میاشت ډیر دے فضیلت در رمضان میاشت کلو اللہ رضا کا رم بنئی سائی ٹولا در رحمتا نو گناہگارو لگناہ پکی معاف کیگی او منزنی ساکی رب کری مغفرت آخری سدو زخن دخلا سندائے ازادی باور کوي رب العزت نو د جنت ور علمان گرز خوشالا او روجدارو لدعا کری ارساتا یا اللہ منگد دوی دستر گتور کا دوی زمونگا کری ملگری پا جنتا نو اللہ وائی چی روجد ما دا پارا او پخپل لاز باورکوم دا دی اجرتا پروج کے جسو ختم د قرآن کری پا قیامت بے قرآن کری شفاعتا نو خواہشات چی چا د نفس پا کی قابو کرل او درجات بے بلنوی پا قیامتا احسان لا فاروقی سوچیش پشو گرکڑی آئے سرخرو باوی پمخ کے دادرتا سہری کول سنت دی فرمائیلی دی رسولا سہر صبح صادقہ پورشت دے اجازت افطاری زر کول غواړي دا قول د مقبول یهود نصارا غوند تاخیر د هلاکت کجرو کی ثواب دے دا بیان دے فضل دعا اولولا دا آقا نبی حضرت
اللهم انی لک صمت وعلى رزقک افطرت. اوچت ویدی کی شان د مسلمان رو را فضیلت لري دا میاشت د رمضان رو را د حکمت بډک ژوندون سهار ماښام خواښوي مزروجې دا زکات به احترام خواښوي. د درې تنو دعا در پدر کې نرت کېږي پدریو کې ډومبې د روزدار وایي حضور حاکم چې وي عادل دعای رب لرا رسیږي دعا د مظلومانو قبلوي غني غفور. اللہ پخپل عزت باندی قسم خری پورا کیگی سوڑاندی او سرست پورا کیگی بہت ضرور شبل یو روایت کی پدی شان رو رائے فضیلت لری دا میاشت در رمضان رو را دی کامیاب سوک چلارد گل فائم خواخوی مزروجی دا زکات با احترام خواخویا. نو چې د قصدارو جوخری کم انسانا او ما بنشی دے پدر کی د سبحان تلافی د یو روجی نشی کوالی آئے کسوک طول عمر روج ساتی پزانا نو فرض ادا شیخ و اغا فضیلت نبی او کم چی رب ورکوی میاش کی در رمضان د دوحجو یو عمری پکی ثواب دے آئے اعتکاف چی پکی اکڑی مسلمانا نو دی سلور عمل داسی چی ضرور دی اوڑم بنی دو چرا ذکرہ پرمنان گواہی د لا الہ الا اللہ دائے استغفار وایا ہر وقت پزبانا نو باقی دو چیار انسان ورطا مختاج دے اولاد دوزخ پنا سوال کرا د جنان سخاوت چی در نسمرا پکی کی گیا فقرا غربا دیر دی پجانا نو د غیبت تومت کنزل نزان بچکڑا او لعنت عن بیہدوی کبوتان فاروقی چی دا گناہ نتو بنا کڑیا بدا مالوی خپل ایمان لر نقصانا امام غزالی دروج خائی درجات یو عام بلا خاص دا درما خاص الخاص پرہیز دے دا شگم و شرم گا دا خواہشات دا عام دا غرو جا چے پکی نیت وی دا اخلاص وگناستر کی جبالا سوخ پوغن دی آلائت چے بچکڑی دا گناہ ندی روجی توائی خاص لازم دیش پگا کام پہر انسان رو رائے فضیلت لری دا میعش دا رمضان رو را چی مومن وی خام خواب دا آکام خواخوی مزروجی دا جزکات با احترام خواخویا دسترگو حفاظت دے چی بچ اساتا نظر آئے دا بد نظر نبچ چی قوی دیشی ایمان آئے دا جبی حفاظت کوا پا حکم دا کبر آئے غیبت چغلی دروغ نبچو ساتا زبان آئے وگنو حفاظت کڑا حرام کار نکڑا خطر آئے پلا سخپونی کی کوا دا بدنسات زانائے افطار پا حرام مکڑ دے نقصان رو رائے فضیلت لری دا میعش دا رمضان رو را
حرام خور بتل سی زنا دو حرام خواخوی مزروجی دا زکات با احترام خواخوی چی سو کخری رو جوی پا دنیا کی شرم سائر سکار بد دین اکڑی داد خیٹو دلگانا دا حال پا جبادا کوي د خپل دین انکار خوراک د پار نسی د پردو خلکو چرگانا معاشر کی باپ قاری وی دی خلق لقار زنا فلم وی سیار دا رکات دی د شیطان وی ټټ سترګي بادا شرف میدان رو را فضیلت لري دا میاش د رمضان رو را خوش قسمتا بار زاد ذل کرام خواخوی مزروجه دا زکات با احترام خواخویم افطار پا وقت کے سوال کوان ہمیش دا ذوالجلالا ایمان لری کامل زمونگا اے ربا کریما آمین خائی گی عبادت و دنر قسم لوی تالا قادری پارسیز بندلوی شان لری قدیما دا سوال دا فاروقی احسان اللہ دلا یزالا گناہ میں بھی حساب دا کرم کڑی رحیمہ بخشش دا رب نغواڑا ہر زمان رو را فضیلت لری دامیاشت دا رمضان رو را عاجزی زاری اللہ دا سی قائم خواخوی مزروجے دا زکات با احترام خواخوی شان حدیثو کی دا پاک نبی سلطان رو را فضیلت لری دا میاش دا رمضان رو را چی مسلم وی غالار دا اسلام خواخوی مزروجی دا زکات با احترام خواخوی